سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون بگانی درس کی ددی خبری وضاحت شو بادشاہ خوب اولی دو خوب تعبیر تی صحیح تعبیر سوکرا کی پریشان ہو ساقی ولا تسلی ورکڑ چی او کس ما تا معلوم دے جیل کی دے یوسف نم دے زچم وی پا جیل کیم نمال تعبیر را کڑو اغا خدای رشتیا کو نوی ددی تعبیر تپوس پز داغنکم فارسلون نو سرکاری توربانی ما سره یو وفد مقرر کئی نو دب لڑشم جیل تا استاد دی خوب تعبیر با معلوم کم یوسف علیہ السلام سکا لڑو یوسف علیہ السلام والے بہترین تعبیر ورکو چی پہاگا تعبیر بانی دو ریان تسلیو شوا نو بیائی ورطوی ویدا سی اوکا دے ما سکرا استل غوڑی قاسد چی دوبارہ لڑ یوسف علیہ السلام ورطو فرمائل چی دلڑ شخ پل مولا آقا بادشاہ سکا او اغن لگدا تا پوسکا چی ما دی جیل کی وکالا یا نہ کالا دا زندگی او جون تیر کڑو نو ددی وجہ سوا
او سره دا تپوسم وکړه ما بال النسوت اللاتی قطوانا چې د هغه زنانو حال سده چا چې خپلې ګوتې پرې کړې وي. یوسف علیه السلام دا خبره وکړه او قاصد راغې وي هغه خو صیبه نه راځي وی ولې دکسې خبره کوي. نو د وزیرانو نه تپوس کوي دا د ښځو څه مسله ده. هغه ورته وی سیبا تفصیلی احوال برته زنانه په خپله ووایي خو خبره داسې شوې ده ما خدمکن اذ راوتن یوسف عن نفسی بادشاه وقت دا خبره اهم وګڼله او زنانه یې راجمع کړې. ظاهره خبره د معلوم زنانه وي چې دعوت ته او روټۍ ته دا د زنانه حاضرې شوې دي. ا د وزیر دفاع ښځه وه نو هغې د هر چا هرې زنانه ته وینا نه کوله خاص خاص زنانه وي ټولې راوغوښتې وي مسله څه ده څه چل شوې دی زه وې خبر نو اوس خبر شلم. خذو وی قلنا حاش لله توبه خدایا توبه ما علمنا علیه من سو پدی یوسف علیہ السلام کې د ذره برابر نقصان نشته خدایم نشویلې چې نقصان د زلیخې وو. نو نورې چپې شوې او خبره پدک کړی پرې خدا دا عزیزی مصر خذی وی الان حس حس الحق اوز دا پتولو سو گنجائش نشتے حق واضح دے پڑاگا بانے دے انا راوتو ان نفسی ہی ما دا کار کڑے رے او بیا اخپل راز بادی دوم ذکر کڑا ذالک علی عالم دامی دو طریقو سر لگولو دا آخری آیات یوسف علیہ السلام سره چې ولګید نو مانا بداسي شي چې دی بادشاہ نه می تکلیف ورکو ادبانه می نوټس واغست نو دی کې غرور او تکبر نو چې ګنې ما سغه وختلی یا سو پروتوکول لیالم انی لم اخنه بالغیب چې فوتیفار یا نوتیمار تم دا پتو لګی چې زستا کور کې پاتې شوم خو پوشیشا ما خیانت نه دی کړی او دا ډېر لوی کمال دی. وان الله لا يهدي كيد الخائنين او کزوی خیانتګر وې نو الله با داسې په دمه دمه باندې د مختلفو حادثاتو نه دی ځای ته نه راوستم. ان الله لا يهدي كيد الخائنين اک زلیخی سرو لگی مفسرین و غیر سرهم لگو لے دے چې دا اقرار می ذکو کو لیعلم انی لم اخنه بالغیب چې ما خیانت نه دے کړی د یوسف علیہ السلام سرا پوشیشا ظاہری طور می ویلو چې جیل ته ولی گئی خوی دی وو کالک او نه کالک می د یوسف علیہ السلام متعلق لنه د کولاو کړي چې ګنې دا ناکار او یاداسه او یاداسه او لم اخنه بالغیب او دې کې لم اخنه بالغیب کې رازبازیوم د زلیخی چې دغه غلطی را نه وشو د دین علاوه نو مخ کې ارسکه ما سه غلطی کړي را نو رستم یې سه غلطی کړي را ان الله لا يهدي كيد الخائنين بار صورت نو چې یوسف علی السلام سره دا آیات لګي نو خامخا یو بوی کې نراتر دی خبرې چې را دا خو ځان له شان ورکول لی بادشاہ ته وایا چې هغه دا سیو کی. نو یوسف علی السلام انبیاء له خدای ډیر لوی عاجزی ورکړي من تواضع لله سوک چی عاجزی کئی دا خدای دا پارا رفع اللہ اللہ اوچتی ومن تکبرا او سوک چی لوی کئی وضعہ اللہ اللہ اخکت کئی
اوس ګوري پیغمبر علی السلام حضرت یوسف علی السلام لا پیغمبر نه ده حال مستقبل کې بورته نبوت ملاویږي خو سو و ما ابرئ نفسي از ځان نه پاکوم و ما ابرئ اد ځان پاکای نه بیانوم چې زدا سیم زدا سیم الله منوم کړی دا چې خپل صفاتونه بنکه فلا تزکو انفسکم خپل د خپل پاکای استاینه بنکه د دین منا دا و ما ابرئ نفسی که خلق کی خیر دی خو یو انسان به پخپل نه کوي وما ابرئ نفسي او زان سوتر نه ثابتم ان النفس يقين النفس لاماره خامخا ډیر حکم کون کې د پنا کار والی سره هر انسان سره نفس دی الا مگر بچ کیږي د خود د ګنا نه غسو کو رحم ربی چی پچا بانی زما رب رحمو کی نو دیکھ مقصد ادا دے چی دا زما خپل کمال نو یوسف علیہ السلام وی ذکر دو گناہ نا بچ شویم نو دا زما ذاتی کمال نو دا زا اللہ بچ کرم او انبیاء کرام علیہ السلام متعلق دا عقیدہ بساتو چی انبیاء کرام علیہ السلام دا نبوت نمخ کی ہم د ګنا نه پاکي ا د نبوت نه رستو هم پاکي لکه زمون پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چا یو سروه حلال کو نو طریقې کاروم دک سو لکه زمون په دې رواج کې او دارنګي غوخه لوخو کې تقسیمې نو رسول الله صلی الله علیه وسلم کرچا وخراړه اغا ټیم کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نبوت لانو ملاو قبل ان یبعث د بعثت نمخ کې واقع ده رسول الله صلی الله علیه وسلم روته تپوسو کوي دا وخه د صدا ومن سروې لړکړو دلات بوت پنوم باندې نو دا وخه میراړه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ودا حرام ده او حرام شی مونږ نخرو نبوت لا نه میراو لیکن د نبوت نمخ کیوم ګورا الله تعالی د انبیای کرام علیه الصلاۃ والسلام حفاظت کئ د حضرت عمر سے یو تر دی زید ابن عمرو ابن نوفل د ترونو می زید ده او د زید د پلار نوم عمر او د عمر د پلار نوم نوفلو نو یو بیزه چاله لکړه چې بیزه اله لکړه د زید ابن عمر ابن نوفل ذکر غخراړه نو د چیرته تپوسو کو چې دا د سمو خدا هغه یو بیزه مولا لکړه دا د پلان کی بوت په نوم باندې نو زید ابن عمر ابن نوفل ورته وی ویدا بیزچ ونو دا چا پیدا کړی و هغه تن وته وی الله تعالی نو وی دی له واخه چا پیدا کړو وی الله تعالی دی وی دا ژوندای چا ساتلا وی الله تعالی ادا سدیر خبري نو ورته وی دا الله بند شرم وکا ارس الله کول داري د غیر الله په نوم باندې ولي د غیر الله په نوم دی ولي ذبح کولا د الله په نوم باندې بسم الله بسم الله والعزى چوي نو وای کنه بسم الله الله اکبر الله نوم په واخلا لہذا وی دا وخه واپس کئ او دا مونږ نشو خوړې په دې باندې د غیر الله نوم غستې چوي دي نو ګور انبیای کرام علیه الصلاۃ والسلام د نبوت نمخ کی هم د ګنا نه پاکي ا د نبوت نه رستو هم د ګنا نه پاکي
موسی علیہ الصلات والسلام یو ځل د غرمې په ټیم کې پلار باندې روانونو دوه کسانی ولیدل، یو بنی اسرائیلی او بل قبطی. دا قبطی د فرعون د مطبخ انچارج افسرو. نو دیو کس پانی پن راړه، خو هغه وته پلار کې پریښودو. نو دی بل بنی اسرائیلی بانی اوچتو، وی دا پن اوچت کا او د فرعون لنګر ته اوسا. هغه وته سب و استارو زانه دا کاری، خو چې کله څوک ویني نو پن والا پوگا بانی کې دی. دغه خبرو کې دی لګیا او بیا وته هغه ونروکو چې زما دومره طاقت نشته، دومره غټ پن زه نشم وړی. موسی علیه الصلاۃ والسلام دا خبرې واورېدې، وی دې ښه وی که نه نیش وړې، وی ته وړه که نه، تنخواه د فرعون نه ته اخلي، اپن په ده باندې وړي. دا خبرې شوې هغه بني اسرائیلي او دې قبطي نو دې قبطي څه خبره وکړه. بني اسرائیلي دې قبطي او بني اسرائیلي لاس واچو، چې لاس یې واچو موسی علیه السلام کوشش کو چې دې خلاص شي، خو چې نه خلاصېدل. دا قبطي زورورو، بني اسرائیلي بدن نه کمزورې و. نو موسی علیه الصلاۃ والسلام سوک جوړ کو چې دې قبطي له سوک ورکم چې دې لاس پرېږدي. هغه د پیغمبر سوکو هغه کېناسته او سای ورکو. اوس دا ګناه نه وه، دا خطا وه، ځکه په سوک باندې که انسان مړ کېدی نو بیا خو به د بکسر او دارنګې چې کوم دی نو دا قسمه مقابلې نه وي، او دا کیلونه به نو، هغوی به پونډونه او ډالرې نه ګټلې. خو دا خو دا سوک آله د قتل نه ده، نه په دې باندې سړی مړیږي. د دې وجې نه دې ته خطا ویلې کېږي او ګناه ورته نه ویلې کېږي. لکه آسان مثال یې داسې شو، یو سړی المارۍ ته ودرېده او قرآن مجید یې ښه په ادب سره راغسته، خو د لاسو نه خطا شو. نو دا خطا ده لیکن ګناه نه ده. در واغسته ښکلې کړو، بیا یې د خپل وس مناسب چې څه کېدل هغه یې ورکړو. او که یو سړی په زوره باندې خدای دې نه کړي، خدای دې نه کړي، نو دا بیا ګناه ده. نو خطا او ګناه کې فرق دی. انبیاء کرام علیه الصلاۃ والسلام نه خطا لغزش کېدی شي، خدا خطا او لغزش ګناه نه. د دې وجې نه موسی علیه السلام نه خطا شوې وه، ګناه ترې نه وه شوې. د دې وجې نه ډېر خلک خطا شي، غلط شي، خطا او ګناه کې فرق ونه کړي. د دې وجې نه دی ته که څوک غرور او تکبر وایي، دا غرور او تکبر نه دی، بلکې دا عاجزي ده، خو غلط عنوان کې پیچي. نو دی وایي دا زما ذاتي کمال نه دی. وما ابرئ نفسي ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي. نفس په درې قسمه دی، او دا مونږ ټولو سره دا معامله ده. یو ته وایي نفس اماره، یو ته وایي نفس لوامه، دریم ته ویلې کېږي نفس مطمئنه. او قرآن مجید کې دا ټول ذکر دي. نفس اماره دی ته ویلې کېږي چې سړی ته وایي دا ګناه وکا. ادا نفس اماره کله ډېر خرابېږي چې سړی ته ښکلې محفل نه میلاو. نو چې ښکلې محفل ورته نه میلاو، نو د هر تن نفس نفس اماره دی. او چې کله ده ته ښکلې محفل میلاو شو، نو نفس نفس لوامه شي، وایي دا ته څه کې ملامته کوي، دا کار مکو. که دا کار دې وکړه، دنیا دې هم خرابېږي، اخرت دې هم خرابېږي. دا د دې ښکلې محفل برکت دی. ابیا دریم نمبر نفس مطمئنه، نفس مطمئنه دا ډېر ښکلې نفس دی. یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الی ربک راضیه مرضیه فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی. بس بیا سړی د خدای د مرضی کارونه کوي. الله تعالی دې زموږ ټول نفسونه صحیح کړي. وما ابرئ نفسی ان النفس لاماره بالسوء الا ما رحم ربي. ګوره یوسف علیه السلام عاجزي کوي، خدای دې ګناه نه که بچیم، ذاتی کمال مې نه دی. الله ذاتا مونږ دا کلمات وو، لا حول ولا قوه الا بالله. دا ډېر وایي لا حول ولا قوه الا بالله. خدای دې ګناه نه په خپل طاقت نشم بچ کېدی، اده نیکۍ مې خپل طاقت نشته. خدایا
الا بالله دستا په توفیق باندې کیږي. ان ربي غفور الرحيم یقینا زما رب بخون کے مهربان بادشاہ دے. وقال الملك اتوني به استخلص لنفسي. بادشاہ وقت چکل دا خبرو نوٹس واغستو نو مخیم دا عظمت کائل او زکا خوبی تعبیر ورطا بیان چو نو گرویدہ و عاشقی او گردید زکا کاسد لگل او ویرائی والی اچی دیده کی دا خود بیان واوریدو چی غیوی مالمنا علیه من سو دے پاگ دا من دے او عزیزی مصر خود اموی انا را وتو اغا کی نقصان نشتے گو بے گناہ دے نو نور مین و محبت سے واشو نو قاسد تیوی ایتونی بیہی رائے والی ما سکا استخلصو لنفسی دے آغا ٹیمویلو چی یوسف علیہ السلام اللہ ندلی دلی وی مشیری جوڑوں مال دربار کی دا سی سڑے پکار دے اس اگو رئی ریان ابن ولید دا مشرکو کافرو او یوسف علیہ السلام نیک صالحو نبوت ور تملاوی گی خود کافر اہدہ قبلی تاسو برستو گو رئی دیکی رستو یو مسئلہ معنی تفصیل تاسو تکم استخلصو لنفسی استخلصو بادشاہ ہوئی خالص گردم دلرا دخپل زان مچر زکا مشورہ کی ڈیر لوی کاری ان المستشار مؤتمن چانچ مشورہ واغستے شی نو دے دی دی ایماندارائی رائے و مشورہ ورکی استخلصو لنفسی او ہر سڑے صاحب رائے نی ند ہر سڑی رائے مضبوطی انا ہر سڑے رائے ورکولی چی وی دے خالص کو مخپل زان دا پارا دا رائے و مشورے دا پارا دن برائے اخلم تابیری مخپل خولے دے نو چی کل یوسف علیہ السلام تقاسد ارسے دا وی خبر صفا دا سالم خلقو تا دا پتو لگی دا چی گناہ ستانا دے چی دا چا گناہ مجرم اقرار دا جرمو کا استاد پاکے بیان دا نور زنانوں ورکو یوسف علیہ السلام لے شاہی جوڑا راوڑی وا او شاہی جوڑای چکل ورکولا یوسف علیہ السلام غسلو کو ویلام بل او داغی نپسی آ شاہی جوڑا چکم داغی بادشاہ دا طرف نا ہیدیا راغلی وا آغی وا چولا او بیا داغی نپس دیر روان دے شہید دربار تا فلما کلمہو بادشاہ ور سر خبر اکڑی ویسے با تذکرہ میں اوری دلی وام تابیر رات عمرہ رسیدلو خبر اتری کی دی خبر انہیں نور کمال حاصل شو نورتے بل پیشکا شکو انکا لیوم لدینا مکینن مکین اصل کی ویلے کی گی رہنے والا کہ کم سڑے کور کی اسی گی اغتم مکین وی او کور تا عربی کے مکان وی دا دا عربی لفظ دے زینت المکان بالمکین خائست مکان مکین دے کخست کوری خسوک بگی اسی گی نانو دا کور خوان نیچ دے دا دی وجی نا مکین خودی دے کی ما دا مکین دا گا مانا نکو دا مکین خپل خپل مانی دی دیدے کی بدلوی مرتبی والا مانا کہو بادشاہ ورتوی ما خوچ سوی استخلصو لنفسی چی مشیر جوڑوم خو انکا لیو مڑکی میں سساتلی دی خو ازارے انکو مکین سر خبر ادکا وزیران ناس تو ویسی نوس ور سردائی سے چلو نکی انکا لیو ملدینا مکینن وی یکینن تبئی لوی مرتبی والا امین امانت دار دو اہدی تئینی زکو نکو کہ دو اہدی تئینی کو نو ممکن ہے چی شہی دربار کی وزیران خلاف کے دے چی عمر دا سرمنگ تیر کا اہد دلوار کے ددی وجہ نے بادشاہ ریان ابن ولید اخیارو نو اظہار او نکو دو ٹکی ہوئی
مکین لوی مرتبی والا، امین امانتدار. یوسف علیہ السلام د فراست خاوندو، اگر پوش چی درنا درون بوج را بانی کی دی، نو دیتا احوان البریتین وی، چی دو کار گران کارونو کی سڑے مبتلا چی، نو چی کم دی دو گران کارونو کی آسانی نو اگیتا بغاڑا کی دی. نو یوسف علیہ السلام سوچو کو چی دے خمال چرتا غٹ وزارت را کئی، نخپل یو اہدو غختا، اجعلنی علی خزائن الارض، بادشاہ تو ما مقرر کا علی خزائن الارض، د مصر پا خزانو بانی وزیر خزانہ در علی راکو. اگا وقت کی وزارت خزانہ دا سنو، مصر شپاڑ سول سبو بانی مشتمل لی، شپاڑ سول سبی دا مصر سوڑو کے دینو، شپاڑ سول سبو حساب سرا. نو دا وزیر خزانہ بدا سنو انا بدا سے سہولیاتوں کے دزمکو نگرانی بے کولا، چونکہ دو خود خوب ویلو او دیبانی یقینو چیو قات را روان لے، نو دا قات نمخ کے دا قات صدباب پکار دے، او دا دی علکی دیشول چی کم سڑی کی دو سیزی حفیظ حفاظتگر سات، چی خزانہ خالی شوا بیا با خیر غواڑی، حفیظ علیم علیم پوہ غواری، بعد سڑی سکا لس روپی اگتی دا لس زر روکار اخلی، اب بعد سڑی سکا لس زر اگتی دا دو روپو کار لجی اگستے، دا استعدادو نو دا دیو جن یوسف علیہ السلام وی خدای دو استعداد را کری دی. نو اہدے پخ پلا غختی را خدا دا دی اہدی اہلیتو پکے، او دا جائز دی چکلے او سڑی کی دی اہدی صلاحیت وی، او دی پوئی گی کدا اہد بل سکا لڑا ممکن ہے چی ضائع چی او خلقو دا نقصان شکار چی، نو بیا با سڑے اظہار کئی لکا جنگ موتا کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دری جرنیلان مقرر کرو، یو زید ابن حارثہ، یو جعفر سے، یو بل صحابی، دا دری کسان مقرر کرو او ورتوی چی ٹول کمان کم الفرز دی چی چنو بیا با تکی، کدی شہید شنو بیا بتا ذمہ داری. دو خدای شانو درے وارا شہیدان شول، خالد بن ولید بغیر دا دینا پخپل رحمق کی شو او سے پسالار شو، ولی که خالد بن ولید دغه دے کی سستیا کولا ممکن وچے نقصان شو، زکا دے دری درو او کافران 125,000، نو که دغه دے کی لگو نکی غلطی کڑے وا او دک کی اہدی تیزان نویڑوان دے کڑے ا مشوری کولے، نو مشوری با تیار سخراب کرو، نو بغیر دا مشوری نا آغا ہو دی تلان او دارنگی جی کم دنو دیر لوے کامیابی آسے لکڑا. پیغمبر علیہ السلام سکا کسان رالن، یو ابو موسیٰ شری رضی اللہ عنہ دا سردو ملگریو، پیغمبر علیہ السلام دی سر سخبر اتریو کڑی، نو دی دو کسانوی منگل با ہو در آکے. موسیٰ شریف رضی اللہ عنہ دیر زیاد خپش چیر دی، ما سر رغلی دی عجیبہ کارے ہوکو، دس اسپکا خبر ہے اکڑا. پیغمبر علیہ السلام او فرمائل انا لانولی حادا، منگ دچا پغختو بانے او دین ورکو، زکر خدای تائید دا سر بیانی چی کم سڑے وی ما کامیاب کا زبا تاسو کامیاب کم دا بسنگئی دا دی وجین انا لانولی علا حادا وی من غختو بانی نور کو، نو اس اگر دی دے کی و دی دے کی، نو علماء وی من اراد و طلبو حدیث کی دار اگلی دی چه کل سڑے دنیای سیز گواری غی دنیا غختا. پیغمبر علیہ السلام فرمائل وی تاسو لینے در کم موسیٰ چریتے وی داو دستا چوا، اگر وی سی بزن شمکولے وی تبے کے دکرنگی دلم اہدہ ملاوی دا او اہدہ و تغٹہ ملاوی دا، ذکر ریان ابن ولید و طویلو چه زمادہ تق پسنبالے، نو دوی بادشاہت گران کار دے، نو بادشاہت گران کارو وزیر وزارت خزانہ آسانا وا او امت تا پیدا وا، ذکر کہت راروانو قال جاننی علی خزائن الارض وی مکرر کما دزمکی پا خزانو بانی، دزمکی نا مراد میں سر دے
خوله ستل سوبيري دي لولو سوبيوي اني حفيظ عليم زب ساتنكم عليم او پدي تدبير باندې خپ ولرم الله وي وكذلك مكننا هم ذكرنګ مون زيور کو يوسف عليه السلام تا فل ارض پمصر کې مصر کې مونږ دې داسې واغدار کو نو چې واغدار شو يتبوؤ منها يتبوؤ نو دې ربيني ولا منها دا غذينا حيث يشا چې کوم ځای به وغوښته کېناستل نه دی نگرانی کړي دي ځان یې کړولې دی دنه چې عهدا واخلې بیا بېغمی تپوس نه چا نه کوي يتبوؤ منها حيث يشا نصيب برحمتنا الله ويوب السر حسد مكوي ونرسيب رسو من پخپل رحمت سرا لوي اهدي تا سوق داغي نغتي تا من من نشا چه ده چا بارك وارو الله وي ده زمان تقسيم ده ده دي وجن الله وي ده ما پره تقسيم بانه خوشحالة چاي ولا نضيع اجر المحسنين او نزايا كو من اجر دنه کو کارو محسن جمع محسنين را دي ولا نضيع اجر المحسنين او نزايا كو من مزدوري ده نیکو کارو ولا اجر خود دنیا پو ده ويدو کنا چاي ولا اجر الاخرة او خامخا ده آخرت اجر او مزدوري ده دير ورلا اصلا چه دنیا بان انسان مطمئن چه ادو ايچ اللہ ما نخوشانا ده دنیا را کرده ده دنیا ده سيزون ده سيدي چه دنیا کیو ده کامیابه خودی خود آخرت تا کامیابه خپل کارون دی نو اللہ تعالی آخرت تا خلقو لتوجه پیدا کرده چه اصلا ده دنیا پرنگ روغن بانی دوکه چه او سره اجر ده آخرت دیر غوره ده للذین آمنو ده پارداغ تنانو چه ده ایمان والا دی وکانو یتقون او ده خپل اهدو که ده خدای نیریگی اهده خو ملاو شوا نو اس اگوره چه ده اهده دی که ده خدای نزیر سورکم اده خدای نیر سمرنکم وکانو یتقون او یدغ خلکو یتقون چه ده خدای نیریدون کی یتقون تقوا یری طویل کیگی بچکولو طویل کیگی احتیاط طویل کیگی پاتش ودا خبرا چه یوسف علیہ السلام وعده کڑو کنو کڑی نو صحیح روایات خوب ده خبر بانی نیشتی البتا ابن کثیر و نور روایتون راج مکڑی دی او دکرنگی ده بایبل روایاتون شتی چه ده زلیخ خاون ده فوتیفار یا ده نوتیمار ده وفات شو ظاهر خبر ده مفسرین و پده خبر بانی باز کڑی دی ده زلیخ و جنه او ده فوتیفار و نوتیفار دې دومره ډېرو خو خلک کله خلک یو پلار دوکه وخوري په عهده باندې وای وزیر صاحب دی پلانکې صاحب دی ازوانه جهانه لور ورکي دا بعدې غلطۍ دا د پخوا نه را روانې دي زلیخې سره هم دکه قسمه معامله شوې وه بوډا کاکا له ځوانه جینۍ ورکړې وه د دې وجې نه زلیخه رازبازه او پاکبازه وه نو بعد خلقو یوسف علیہ السلام لمشورہ ورکڑا وید زلیخی سرا زلیخی ستا پا غیبوبت و پشیشا وقت کیوم ستا خلاف خلانا دا کلاو کڑی بلکہ ستا دا پاک دامنائی استا دا رازبازائی استا دا دیانت و استا دا خدمت ہمیشہ دا پارے خبرہ کڑی دا نو دا کند دا انبیاء کرام علیہ السلام ہمیشہ دا پارا دای کند سر ودون کئی دا غیر دی چه کل پیغمبر علیه صلات و سلام ودون را اوچد کی نه ودون پیو وقت کی یو لس بیبیانی یو با وفات شو بل بی اکڑا ده هر سڑی داغین مقاسی دی پیغمبران خو سالم دنیا تزان رسول غاری او خاندانون سر یو تعلق پا دغ بنیاد بانی جوڑی گی ده دی وجن ده انبیاء کرام علیه سلام ده ودون مقصد دانی لکه ما استاد ودون مقصد چی داغی ده ودون مقصد نوری نو زلیخ کن دوا حضرت یوسف علیہ السلام و سرا وادو کو او دی زلیخی دو خدای مت خکڑی وا دی چی شئی جوڑا وا چولا ادی راتو نو زلیخی داویلو الحمدللہ اللذی جال عبیدا ملوکا بطواتی ویطول تاریفون دا آغا ذات نکم
زده هاغ ذات مدح او ستاین وام چاچی غلام نه بادشاہ جوړ کو درد پاکی دا وګوره غلام او بادشاہ کو ول ملوک عبیدن بی معصیته بادشاہانی غلامان کړه بادشاہانی غلامان کړه د ګناونو د وجینا نو د توات د وجینا یوسف علی السلام زما د کور غلام هغه بادشاہ کو ازد وزیر دفاع خدا نو زما سحال لے دا دعای اکڑاو دا دعاگانو لوی برکتی اللہ تعالی دا دعاگانو دا دلو آواز خوری یوسف علیہ السلام سر وعدے شوے دے دو زامن وطا ملاو دی یو لینم کی خود افراہیم یو ابراہیم لے او بل لینم کی خود افراہیم او دا بلنم منشاو بیا افراہیم لے اللہ تعالی اولاد ورکڑیر ازمانا رستو عمرون باغا وکڑیر دیا تو نو دا غنا پیدا شنون دا ازویو او دا لور ولا ورکړه رحمت دا غینوم رحمتو دا ایوب علیہ السلام باندې بیا واده شو د دینون الله تعالی زوی ورکو یوشا یوشا بن نون بیا د موسی علیہ السلام په دغه انداز باندې سلور نیم سو کاله پس موسی علیہ السلام راغی او یوسف علیہ السلام بیا وفات شوه دی نو دا خلک بیا غلامان شو د بنی اسرائیلیان قبطیان فرعون پر راغلی دی او دارنګ چې کوم دنو د دین بالکل داسې خلق جوړ شو چې خدمتونه به کول د قبطیان یوسف حضرت موسی علیه السلام بیا د اخلاصي دغه خپل دی کې با اسرار وان دی نو وی فرمایل و ما ابرئ نفسی از برات او پاکی نه بیانوم د خپل ځان چې زړیر زیات پاک او سترم ان النفس یقینا النفس لَأَمَّارَةٌ خَامَخَا دِئِرْ حُکم کون کے لے پا گناہ سرا اِلَّا مَگر بچکی گی دو گناہ ناغ ناری ناو زنانا رحم ربی چی پچا بانی زمار رب رحم اوکی اِنَّ ربی یقیناً رب زمان بخون کے لے مہربانا دے منطول گناہ گاریو بخن بغوارو خدای تبجارو وقال الملك اتوني بادشاہ وی رائے ولی ماتا استخلصو داس قابل سڑے خالص کوم د خپل ځان د پارا د خزان سرا د ساتل لایک ته فلما کلمو کلچی دربار تراغه او خبره وکړي نو نوری گروی د شو قال وی وی یوسف انک الیوم نن نفس لدینا استا منسکا لوی مرتبلا امین امانت والی او بیا پزان لوالی کی قالا یوسف علیہ السلام فرمائل دا تچی ما تسوائی دا بادشاہت تا خبرا دا نشم کول اجالنی البت مکرر کما علا خزائن الارض دا مصر پا خزانو بانی انی حفیظن دب ساتنکم خدمت بکم علیمن او دب پوئی والیم پا تدبیر بانی زب پوئی گم وکذالک مکنناہم دکرنگی زیور کمون یوسف علیہ السلام تا مرکزی دی پا مصر کی یتبوؤو نو دیرکی دبا منہا ددی مصر نحیثو یشا کل یو دی تدوراو کل بل دیتا کم دے تبی چې اوغختل نصیبو الله وی حسد مکوی او بل سرا نصیبو رسو منگ خپل رحمت هاغه چاتا نشا او چې اوغړو د چا بارکی ولا نذیو او نزای کو من اجر د نیکو کارو خو نقصان داده من تلی کی زن غرا وو دا مونی کی وکړه نو خدای اسرا لدی بلاس کی بدل کی دی ولا اجر الاخره خامخا اجر د اخرتو دیر غره دے د پره دا غتنانو چی ایمان والدی وکانو یتقون او یریگی د خداینا پہر حال کی کمال داری او که غریبی که اہدہ داری او که بے اہدی خدای سمر بیماران دی شفائی کا ملا جل مستمر نصیب کی خدای سمر قرضداران دی قرضو بوجھو نے پی آسان کیا دائے گئے توفیق ور کی خدای سمر بی اولاد دی نیک صالح اولاد ور کی د چا اولادنا فرمانی تی تاد گزار فرمان بردار کی خدای دا قرآن دا مون دا نجات ذریعہ اگر دے دا جنت الپردوس تطلو ذریعہ اگر دے سی عقیدہ اخلاص دا مون دا ٹولو نصیب کی
د گمراهی او بی دینای د ناسته ولاړې نه مونږ بچ کی د گمراهی او بی دینای د ناسته ولاړې نه مونږ بچ کی خدای سمره محافل دی خدایا پاغه خو نیکو محافلو کی چې خدایا دی ایمان د ترکه ذریعہ ګرځي خدای مونږ له د ناسته توفیق را کی هغه محافل او مجالس چې دی ایمان د زوال ذریعہ ګرځي خدایا د هغه محافل او مجالسونو مونږ بچ کی خدای سمره پریشان حال لی خدایا د ټولو پریشانی په خوشحالو باندې بدل کی سمره مریضان دی شفای کامل عاجل مستمر نصیب کی مردگان دی اسلام دعا کی یاد کی عبدالوهاب صاحب رحمه الله بیر لوی خدمت کړی دی الله تعالی دی قبر د جنت ته باغچونه باغچ کی خدای قبر د جنت ته باغچونه باغچ کی منازل او مراتب خدای ټول په کامیابی سره وکي منازل او مراتب ټول په کامیابی سره وکي خدای سوال او جواب مونږ ټول ته آسان کی خدای سوال او جواب مونږ ټول ته آسان کی نور مردگان دی اسلام خدای کوم کوم دی کی چې شوی دی خدای د ټول قبرونه د جنت ته باغچونه باغچو ګرځي خدای د خیر او د عافیت معاملې سره وکي خدای د خیر او عافیت معاملې سره وکي خدای مونږ خپل ځان ته متوجه کی خدای مونږ خپل ځان ته متوجه کی سبا کې خیری د 2 بجې د صوابای ګراوند کې کوم پروګرام دی د وفاق المدارس العربیه ملتان بورډ دی ته به حضرت زمونږ استاد صاحب شیخ الحدیث حضرت مولانا حسین احمد صاحب نور علماء کرام را دی او دی خلقو ته به بیانات کوي واعظ به کوي دا الله تعالی دې دا کامیابی ته ورسوي خدای دې کامیابی ته ورسوي خدای دې خپل رضا ذریعہ وګرځي خدای دې دین د ترقه او د ملک د ترقه ذریعہ وګرځي خدای سې خیر اخلاص زموږ د ټولو نصیب کی کم ټیم کې خدای ته زموږ نه ساخلی دا عظیم کلمه په جبه باندې جاری ولري چې لا اله الا الله محمد رسول الله